د قیامت پرز کله چې الله رب العزت د خپل معرفت تپوس کوي نو ی الله رب العزت به هیڅ څوک په دې کې نه معاف کوي. که یو انسان ته د الله د نبی دعوت رسیدلې دی که نه دی رسیدلې، کده علی رأس الجبل د غر په سر باندې دی ټول عمر او دتا نه د ایمان دعوت چا رسولې دی، نه د قرآن دعوت چا رسولې، نه د پیغمبر دعوت ور رسیدلې، وی د قیامت په ورځ به الله رب العزت دا انسان عمرانیسی. وی وجه صدا وی وجه دارا صاحب د کتاب لکلی دی شرح العقائد کی علامہ تفتازانی رحمہ اللہ لکلی اگا وی وجه دارا دے با ولی اللہ رانیسی، دے با وی یا اللہ ما ته خو چا د ایمان دعوت نه دی را کړی، ما ته د پیغمبر دعوت نه دی را رسېدلی، ما ته چې دی نو هغه د قرآن دعوت نه دی را رسېدلی. وی الله رب العزت به ورته وایي چې تاله چې کم نعمتونه الله درکړي وو تا د هغه نعمتونو په باره کې څه احساسات لرلی دي؟ تعالی چې کوم نعمتونه الله د سر سترګو دماغ عقل سوچ فهم درکړیو تا غي استعمال کړی دي، تا دومره عقل او سوچ کار نه کوي چې الاقدام تدل علی المسیر والبعرة تدل علی البعیر، چې قدمونه یو څو ته چاپونه وویني د قدمونو چاپونه وویني نو ته دا عقلا اور د عقل په بنا باندې دا تمنی چې یاره دلته چاتلل کړي دي دا مانی او داستا عقل منی، داستا سوچ منی، داستا نظر منی، داستا فکر منی چې قدمونه اغستلی شوي د هغې چاپونه وویني نو الاقدام تدل علی المسیر، قدمونو چاپونه دلالت کوي په دې باندې چې تلل شوي دي. والبعرة تدل علی البعیر، اور یو د اوښ بچا د هغې په لیدو سره ستا عقل دا دلالت کوي چې دلته اوښ تیر شوی، اوښ راغلی دی، نو دا ټول کائنات فکیف لا تدل علی السمیع والخبیر، دا دومره کائنات ته تا کتل، دی دومره غرونو ته تا کتل، دی دومره نعمتونو ته تا کتل، تاله الله اوبه درکولی، تاله الله خوراک درکاو، تاله الله لاس پې درکړي، تاله الله بدن درکړی دی، تاله الله مختلف نعمتونه دنیا کې درکړي دي، فکیف لا تدل علی السمیع الخبیر، دا به څنګه دلالت په دې باندې نه کوي چې داسې یو ذات شته چې هغه دا پیدا کړي دي. نو الله به په دغه خبره رانیسي، په دې خبره به الله رانیسي. نو دا انعامات او احساس دا د الله په ذات باندې د ایمان د تقویت سبب دی، د ایمان د تقویت سبب څه دی؟ د انعامات او احساس. کله چې مونږ کې دا خبره رااله چې د الله نعمتونو احساس مونږ شروع کړو د الله په ذات به زمونږه ایمان هم صحیح شي. نن مونږ کې د الله د نعمتونو احساس نشته. اشرف علی تانوی رحمت الله علیه دا هغه یو زبردست خبره ده دنه نه مقصد دارے اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ اغلی کلی دی چې یو سړی وایي چې زما د الله سره محبت څنګه جوړ شي.
زما د الله سره محبت څنګه جوړ شي؟ نو د هغې دپاره خو هغه 4 طریقې لیکلي چې 4 طریقې تا اختیار کړي نو ستا محبت به د الله سره جوړېږي. یو قرآن ویلی ده 5مه طریقه او هغه پهله ده قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. دا طریقه دا خود ټولو نه اوله ده. خو 4 طریقې اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلي دي چې 4 طریقې داسې دي چې د هغې په کولو سره چې یو مسلمان دا 4 طریقې اختیار کړي او هغه ورته بیا ورځې مقرر کړي دي چې ډېرې نه، ځکه د انسان په زندګۍ کې چې کله الله رب العزت د ابتدا د مور په ګېډه کې کوي نو 40 ورځو کې د کې تبدیلی راځي. دارنګي کله چې د پیدام شي د پیدایش نه بعد بیام د دې ماشوم په زندګۍ کې هر 40 دن بعد چې دی نو دا تبدیلی راځي. هر 40 دن بعد دا تبدیلی راځي. او هغه بیا په یو خپل کتاب کې لیکلي ملفوظاتو کې چې دا یوازې په ماشوموالي پورې نه ده، یوازې د مور په ګېډه پورې نه ده، دا د انسان په عام زندګۍ کې خدای چونکې وایي بې سوچه دی، غافله دی، وایي تر بوډاوالي او تر مرګه پورې د 40 ورځو کې په ده کې چینجز راځي، تبدیلی راځي، د سوچ راځي، د فکر راځي، د خواهشاتو راځي، داسې وایي 40 کې دا تبدیلی دا راځي. بهرحال خبرې له راځم نو هغه وایي اشرف علي تانوي رحمت الله علیه فرمایي که په دغه نسبت باندې چې په 40 ورځو کې د زندګۍ په موړ کې تبدیلی راځي نو وایي چې 40 ورځې چا دا عمل وکړل 4 اعمال 40 ورځې چا دا 4 اعمال وکړل نو وایي د ده به د الله سره محبت خامخا جوړېږي، د الله سره به محبت جوړېږي. خو ها د هغې دپاره طریقې کار څه دی؟ وایي لومبې طریقې کار دا دی، لومبې به دی کم عمل کوي؟ لومبې به دی دا عمل کوي چې دی به ځان له په ورځ کې یو وخت وباسي، 10 منټه وي، 15 منټه وي، پاو وخي، او دی به په هغې کې دا سوچ کوي چې ګوره د الله نعمتونه په ما باندې څومره دي، د الله د نعمتونو احساس په ځان کې پیدا کوي. موږ وګوره سار را پاسو سترګې وغړو، ماسخوتن سترګې پټې کو اوده شو، خو ګورې د الله د نعمت احساس موږ ته نه کېږي، د الله د نعمت احساس موږ ته نه کېږي. امام قرطبي رحمه الله لیکي چې تقریبا انسان د ورځې 1,24,000 کم و بیش دا مرتبہ د ساخلی، 1,24,000 کم و بیش مرتبہ دا انسان ساخلی. وی په دې نعمت باندې کده سوچو که بس دام د لپاره کافي ده چې ګوره یو پیر سا لاړه بله پیر سا راووته نو که دا لاړه او بیا نه راوځي زندگی ختم، د سا ووته بیا نه راځي بیا زندگی ختم. نو هغه وایي کم سے کم 1,24,000 کم و بیش نعمتونه دا په یو ورځ کې په انسان باندې د الله صرف دقه یو دي. او بیا غلی کی د نعمتونو کله چې قرآن تذکره کوي که نه او الله نعمتونه بیانوي وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها، یو شمارل دي نو الله وایي شمارل هم نشي کولی، لا تحصوها شمارل یې نشي کولی د الله د نعمتونو، خو احساس به کې دی وجې نه هغه لیکي وایي دا انسان ته وګوره دی په ورځ کې څومره پیرې دا سترګه بندۍ کولاوي
وی دا ډېر لوی نعمت دی. وی دې 15 منټ هم چې کوم دې سترګې دغسې ونیسي نو د ده سترګې سوی چالو کي، د ده په سترګو کې چې کوم دی فرق راځي، د ده سترګې چې دی نو هغه خرابېږي. خو دا ورته الله یو نظام مقرر کړی دی چې د ده دا سترګې بندېږي او کولاوېږي. نو وایي دا بندېدل دا هم لوی نعمت دی، کولاوېدل دا هم لوی نعمت دی. که کلاو پاتې شي او بندېږي نه خوب نه درځي، که بندې پاتې شي او کولاوېږي نه نعمت لاړ. نو دا رستر تاسو ګورئ د زناورو کې خبره بیا بل خوازي. د زناورو کې دا مچ نه دی یا داسې د دې په مثل باندې نور دی چې کینی نو د دې یو لاس دی، هغه لاس په سترګو باندې وایي، باقاعده په سترګو باندې وایي. ځکه وایي د مچ په سترګه باندې پرده نشته، دا د انسان په سترګه چې کومه پرده ده، زناورو په سترګه هم دا پرده ده، د پرندو په سترګو هم دا پرده ده. د دې پردې د نعمت ته الله ډېر لوی صفات بیان کړي دي چې دې سره د سترګې صفایي راځي، دې سره دا راځي، دې سره سترګه نرمه وي، ګرد و غبار نه وي، دا نه وي، دا نه وي، دا ټولې خبرې دي. خلاصتاً یې ویم نو هغه وایي چې دا سترګې رب، د سترګې رب چې ورته مونږ وایو بندېدل کولاوېدل، هغه وایي تا په دې چېرته سوچ کړی چې دا څو پېرې بندېږي او څو پېرې کولاوېږي. وایي دا څومره نعمت، د دې نه بل غټ نعمت وشته؟ دا یا هغه نعمتونو طرف ته اشاره کړي امام قرطبي رحمه الله چې د هغه نعمت طرف ته زما او ستا ذهن هم نه ځي. نو د الله سره د محبت د پیدا کېدو دپاره لومبنۍ ذریعه څه ده؟ د الله د نعمتونو احساس او د خپلو ګناهونو احساس چې الله تا په ما څومره نعمتونه کړي او زه ستا څومره نافرمانه یم. وایي دا به لومبي کتاب باندې لکه د مچۍ غونته چک لګوي، لکه په ازغو باندې چې سړی تېرېږي داسې به ته یریږي. لومبي کې به وایي دا در باندې بد لګي، بوج به در باندې لګي چې وایي زما خو مړه نه کوم دا سوچونه، نه کوم دا سوچونه. خو دا به پرېږدي نه، دا به پرېږدي نه، او دا دې له به په ورځ کې خامخا وقت وباسي چې ته د الله د نعمت چې څومره نعمتونه په تا باندې کړي شمارې مه، شمارلی نه شي. قرآن وایي احساس به کې چې الله ګوره صحت دې م راکړی، دا ستا څومره نعمتونه دي په ما باندې، او زما د ګناهونو ته وګوره، زما د نافرمانیو ته وګوره، سار راسې په نافرمانیو کې یم، دا مې وکړه، دا مې وکړه، دا د نعمت دی، دا د نعمت دی، دا د نعمت دی. نو وایي د ورځې ځان له یو 10 منټه 15 منټه دې له وباسه چې د الله د نعمتونو احساس وکړي. نو وایي ستا په زړه کې به د الله محبت راځي. ځکه او هغه لیکي دا ولې وایي د هغې وجه دا ده چې دنیا کې تا سره چا ښه کړي دي او ته د هغه ښه رامخې ته کې، نو تا به د هغه سره نفرت نه سیوا کېږي، تا به د هغه سره محبت سیوا کېږي. وایي دا د دنیا د مشاهدې خبره ده چې چا در سره ښه کړي دي او د هغه ښه ځان ته رامخې ته کې، نو د هغه سره ستا به محبت پیدا کېږي او نفرت به ختمیږي. نو وایي لومبی کار به څه کې؟ د الله د نعمتونو احساس به کې اور د خپلو ګناهونو د کېدو احساس به کې. ځکه چې انسان ته کله احساس د خپلې غلطۍ وشي نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الندم توبة، په خپل ګناه باندې احساس ګناه کېدل چې هو دا مې ګناه وکړه او ملامته شوې به دا توبه ده، دا توبه ده. نو توبه ان الله يحب التوابین، الله د داسې خلکو سره محبت کوي. تا ته به د الله محبت حاصلیږي په احساس د نعمت او په احساس د ګناه او د خپلې نافرمانۍ. دا یو کار وکړي. وایي دا مسلسل کوا او تقریبا 40 ورځو پورې وایي کوا. یو دا عمل لیکي، دویم عمل دا لیکي چې په ورځ کې ډیر نه، لومبي کې 10 منټه، پاو وخت 15 منټه، دا به بل سنه کې
صرف د الله ذکر بکې سبکې د الله ذکر بکې تسبیحات وایا لا الہ الا اللہ وایا سبحان اللہ وایا الحمدللہ وایا اللہ اکبر وایا د ورځې ځان له یو وخت بس خدا سے به ذکر نه کی چې هغه ذکر داسې کې چې تسبیح اړه او پکې شماري کې خبري الکه څنګه چل دی دلته شپږ دانی واړې نه د ذکر طریقه هغه دا وایي چې ذکر بکې په سوچ او فکر سره ذکر په سوچ او فکر دا شرط او هغه وایي داسې نه ده که یو خاص ذکر چې کنه دا خاص ذکر بکې نه لا الہ الا اللہ وایا سبحان اللہ وایا الحمدللہ وایا اللہ اکبر وایا استغفر اللہ وایا خدا به یو 15 منټه په خلوت کې خلوت معنا دا چې همتن به متوجي وي سوچ او فکر به ذکر کوي نو دا دو طریقې شوي او یقینا چې د چا تذکری کې غزل ته پریوزی کنه پریوزی چې د چا تذکری بار بار کې اذا تقرر فی القلب کله چې په زبان باندې د چا تذکره ډیره کیږي نو دا هغه خبره زړه ته پریوزي او ذکر خدا الله بهتر تذکری ته وای ذکر معنا دا الله بهتر تذکرہ نو سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر استغفر اللہ دا ذکر نو په ذکر سره مستا محبت دا الله رب العزت سره جوړیږي او دا کران کار دی ګوره یو خبره بل کوم کتاب راخسته خبره لیکلی دا خبره لیکلی دا چې یو د الله محبت دې ستا سره هغه تا سره اسم د اویاو میندو نه زیاته مینه ده د انسان سره د مسلمان سره صاحب ایمان سره د الله محبت د اویاو میندو نم سیوا دی د الله محبت تا سره شتا هغه د زناور سره د مطلق انسان سره د الله محبت دی دنیا په اعتبار خو رحمان دی کنه دی د دنیا په اعتبار رحمان دی هر قسم نعمت الله کافر لور کړي کنه دی ور کړي رحمان ذات دی کنه دای د انسان سره د محبت تقاضا ده چې هغه دنیا کې د ژوندۍ اسباب برابر کړی دي نو ستا سره خدای الله محبت شتا د یو عام انسان سره شتا نو چې تا ایمان راوړل ستا سره به ولي محبت نه نو ستا محبت د الله سره جوړېدل دا ګران کار دی ستا محبت الله خو باندې غواړي مغفرت را بہانہ میں طلب فارسی کی وہی بخشش لرا اللہ بانا گوری بہا نہ گوری بہا سرو زرو مال و دولت توئی نو اللہ خپل بخشش لرا بانا گوری کیا گستا ناراضی شي خوشحال شي اسا ہو بانا گوری دا یو انسان نه پدی باندې خپه شوی چې یو پښولې خوراک سکا کو د اوبو تنظیم نه کولو هغه مړه شوه الله وای بس هغه جهنم ته د هغې د وجې نه هغه انسان بوتله بل انسانو سپی تږي و خپله پڼه یې وتړله پاکوی ته یې کوزه کړه اوبې وله راوخېجولي اوبې وله ورکړې الله ترې راضي شو په هغې وبخه د الله د بخلو د الله د خوشحالولو الله باندې لټوي الله محبت کوي مینه کوي دا د مسلمان سره خو بیا به درجه ها مینه ده زما او ستا سره خو ډېره زیاته مینه ده چې مونږ ایمان راوړلی زمونږ ایمان دی په الله باندې د مسلمانان یو د هغې د وجې نه الله زمونږ سره مینه ده محبت ده نو هغه خو مونږه ته حاصله ده دا ګران کار دی چې مونږ محبت د الله سره جوړ کړو دا ګران کار دی ګورم د صحابه کرامو په باره کې الله دوه قسمه خبرې ذکر کړي قرآن څه فرمایي رضی الله عنهم نو په دې نه ده پرېښي رضی الله عنهم ورضوا عنه دا خبره ده ښه الله وایي زم ته خوشحاله یم او زمانم خوشحاله دي
اوس مطلب داره بعضې وخت کې به یو پلار د زوی نه خوشحاله وي خو دا زوی به د پلار نه وي خوشحاله بعضې وخت کې داسې وي پلار د زوی نه خوشحاله وي خو زوی د پلار نه وي خوشحاله نو الله د صحابه کرامو باره کې څه وایي رضی الله عنهم ورضوا عنه الله د دی نه خوشحاله دی او دی د الله نه خوشحاله دی یعنی جانبین مسئله ده او د الله نه خوشحالېدل دا ډېر ګران کار دی الله سره محبت پیدا کېدل دا ګران کار دی دا مشقت غواړي ته به د الله سره محبت جوړې ستا به نه جوړېږي او ته به یې جوړې کافر باندې څومره نعمتونه شوي تا باندې الله څومره نعمتونه کړي دي اوس د الله محبت خو به ته حاصلې نو دی وجنا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکي چې دویمه طریقه د الله د محبت جوړولو څه ده چې ستا محبت د الله سره جوړ شي چې ته به په خپل 24 غنټو کې څه وخت داسې وباسې چې په هغې کې به صرف او صرف ستا کار ذکر و اذکار خو ذکر سره د سوچ او فکر دا نه چې پردی میخ سودا کې او دلته تسبیح اړې نه دا دویمه طریقه ده او دا یقینا چې یذکرون الله قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ذکر کون کی منګه تبلیغی حضرات رساورو ذکر کون کی په مثال د ژوندو دي او نه ذکر کون کی په مثال د مړو دي نو مړي در څه احساس کیږي نه دا خو چې ژوندې نو احساس درته کیږي نو چې ته ذکر د الله کې نو تا ته به د الله د محبت احساس کیږي نو دویمه طریقه به دا اختیارې چې ذکر وکې وخت به لږ ورکې په هغې کې ذکر کوه دو خبرې شوې لومبۍ خبره یاده شوه لومبۍ خبره دا وه چې د الله د نعمتونه به یادې او خپل ګناهونو احساس پکې احساس د نعمت او احساس د خپل عاجزۍ او د ګناه د هغې احساس دویم احساس هغه دویمه خبره د الله د ذکر ده چې د الله ذکر ته به وقت وباسي دریمه خبره ډیره بهتره او غوره هغه دا ده چې وایي مجلس د صلحاو به ګورې ګوره کم مجلس کې چې ناست دی که نه وایي کوشش دا کوه چې په ورځ کې کم سے کم 20 منټه 10 منټه دا د نیکانو خلکو د قرآن او د سنت والو خلکو د دیندار خلکو په مجلس کې کېنه لګه کم چا سره چې کېني که ګوره کارخانهدارو سره کېناستې یو 10 منټه روزانه تاسو ته خو ما وایي که نه چې اشرف علي تانوي رحمت الله علیه وایي 40 ورځې دا عمل وکړه ته د کېنه چرته بارګینیانو سره کېنه یو 20 منټه روزانه کېنه ته ګوره ستا ذهن بارګینی نه شو نو داره صحبت صالح ترا صالح کند صحبت طالح ترا طالح کند شاعر وایي په مجلس د عالمانو بسره زر شي کوي کاڼې یا وي ګیټې د صحرا مقصد داره چې ستا څه ناڅه مجلس دا د نیکانو صلحاو دیندارو سره راځي نو استاد په ذهن چې کمې خاوري او گرد و غبار د دنیا پرستی لګي دا به لږ صفا کېږي ګوره چې د هغې کار خبرې دا وي چې د قرآن د سنت د پیغمبر د دین د عبادت د مونځ د روجې د زکات د دې خبرې نو چې ته 10 منټه او یا 15 منټه د دین محفل ګوري ټولې مسلې به حل کېږي خو نن مسله علمیه زمونږ دا ده علمیه زمونږ دا ده چې مونږ د نیکو خلکو مجلسونه او نیک مجلسونه چې څه ته ویلی شي هغه مجلسونو نه مونږ لرې شوي یو ځکه زمونږ په ذهنونو باندې د نورو خبرو چاپ لګېدلی دی د نورو خبرو چاپ لګېدلی دی او یقینا داسې ده چې
چې کم مجلس اختیارې داغي اثر به پتا باندې کیږي که جوان دی او جوان د کم مجلس هغه ډیر په شوق او په ذوق باندې اختیارې ته ګوره د اقا مجلس اثرات په پاغه باندې که د نشیانو د جوارګرو د دې فضلو مجلسونو والا سره کینی په شوق ذوق ته ګوره چې د کې اثر داغه راځي او کنه راځي که د ډاکوانو د غلو مجلس کې کینی داغه اثر به پې راځي دارنګې د دنیا پرستی په مجلسونو کې کینی داغه اثر به پې راځي زمونږ علمیه و اداره چې زمونږ نه جوان نه نارینا نه زنانا د زنانو الله دې رحم وکړي د هغې د کور مجلس خوسی یا د غیبتون وي یا یو بل پسې د تکلیف او د نقصان د رسول وي د بدنیتۍ او د کینې او د حسد او د بغضون وي د جنگ جګړو د شورونو به دغه مجلس وي نو به ګوره نو په دویمه ورځ بیا کربلا جوړوي زمونږ مجلسونه صالح مجلسونه موږ نه ګورو نیک مجلسونو نه موږ الرجي کیو دا شیطان حربه ده ځکه دې سره د الله محبت پیدا کیږي دې سره د الله محبت پیدا کیږي نو دریم هغه لیکي چې دریمه طریقه هغه به ته دا اختیارې چې ته به نیک مجلس ګورې او چې کله نیک مجلس تا ته ملاویږي نو یقینا ستا به محبت د الله سره سیوا کیږي او هغه وایي خیر د تجربه په بیا وکړه که سیوا نشه نو وایي زه جرمدار یم خدا وایي مسلسل داسې نه چې نیک مجلس دې نن اختیار کا او بیا افتم جمعات ته نه راځي نن درته مثال موقع ملاو شوه او بیا افتم دوربین کې نه ښکاري نو دا نه ده پکار کم سے کم اوقات ورکول پکار دي نو دا درې طریقې یو لیکي ټیم هم ختم دی خو زه انشاءالله ورپسې به بیا وایو خو دا کم سے کم که نور سني هغه څلورمې طریقې ته به بیا ځو خو دا درې خو به انشاءالله اختیارو که نه به اختیارو ګوره یو زه اکثر دا خبره کوم چې ته بیان ته لاړ شم یو بیان کول دي هغه ځان له اثر لري خو یو عملی طور باندې خلق تیارول دي دا ګران کار دی پکار دا وي چې موږ عملی طور باندې یو خبرې ته تیار شو صرف اوریدلو باندې اکتفا نه کوو نو انشاءالله چې دا کمې خبرې د الله د محبت د جوړېدو دي انشاءالله دا به اختیارو عزم د اراده ده انشاءالله که نه الله دې په دې باندې موږ له توفیق راکړي باقي انشاءالله مسایل به بیا بیانو دعا وکړئ چې الله رب العزت زموږ او ستاسو په حال باندې رحم وکړي الله زموږ مشکلات او پریشانۍ لرې کړي الله رب العزت د دنیا او د آخرت ټول حاجات او ضروریات هغه زمونږه بهتر طریقې سره پوره کړي او خوشحالۍ مې نصیبه کړي الله ته هم را سره محبت او مینه وکړي او الله زمونږه محبت او مینه هم ستا سره قایم او دایم کړي الله مونږ ته احساس د نعمتونو هم نصیب کړي احساس د ګناه کولو او د هغې د پرېښودلو هم نصیب کړي الله رب العزت د ذکر اذکار والا مونږه جوړ کړي الله مونږ ته بهترین محافل او مجالس د دین نصیبه کړي الله زمونږ اوقات په دین باندې هغه ولګي الله زمونږ د قرآن او د سنت د درسونو سره الله زمونږ پیوستواله او ربط نصیبه کړي بیمارانو ته صحت نصیبه کړي الله څومره مسلمانان وفات شوي مغفرت نصیبه کړي خصوصا دا کومه عاجزه مرحومه چې پرون وفات وه الله رب العزت د مغفرت او بخښنه نصیب کړي صلی الله تعالی